بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم بلال د ډیټابیس کلاس سره. تیر کلاس کې موږ مای اس کیو ایل انسټالیشن کړی و. نننی کلاس کې به د مای اس کیو ایل بیسیک خبرې کوو چې موږ په دې کې ډیټابیس څنګه جوړولی شو. نو که تاسو په ډیټابیس لپاره زیمپ یوز کوئ، نو اولنی لیکچر کې تاسو ته ما طریقه ښودلې وه، تاسو زیمپ کې هم کولی شئ. خو موږ د مای اس کیو ایل استعمال دې دپاره کوو چې د دې اټریکشن سیوا دی، نو دې وجې نه. ټیک شو. که تاسو مای اس کیو ایل کوئ، نو هغې دپاره تاسو به زیم خامخا انسټالوئ. لکه ګورئ، زه کولاوهمه مای اس کیو ایل. دا زما سره مای اس کیو ایل ورک بینچ شو. ما دا کولاو که. ټیک شو. دا زموږ سره مای اس کیو ایل شو. ټیک شو. په دې کې ما دا یو کنیکشن جوړ کړی دی. ګورئ، که په دې باندې زه ډبل کلیک واخلم، دا ماته ایرر راکوي، نه اوپن کیږي. ګورئ دا څه وایي، نو کنیکشن اسټیبلیشډ. په دې کې زه اوس کار نشم کولی. ټیک ده. نو زه دا کلوز کوم. زه راځم دې ته زیمپ آن کوم. ټیک شو. که دې ته زه زیمپ اوس آن کړم، نو دا به زموږ سره ټیک ټاک کار کوي. په زیم کې به زه دې ته آن کړم اپاچي او مای اس کیو ایل. ټیک شو. دا ما دې ته آن کو او زه اوس راځم دا آن کوم مای اس کیو ایل. ګورئ، په دې باندې زه اوس ډبل کلیک کوم. چونکې دا ایرر راکوي ماته، دا څه مسله نه ده. ګورئ، دې ځای کې اوس موږ کار کولی شو. ټیک شو. زه راځم واپس هوم ته. په دې ځای کې ما کنیکشن جوړ کړی دی. زه به دا ډیلیټ کړم. رایټ کلیک به واخلم او دا به کوم ډیلیټ کنیکشن. ټیک شو. دې ځای نه زه په دې پلس باندې کلیک واخلم چې زه تاسو ته یو نوی کنیکشن جوړ کړم. په دې پلس باندې به زه کلیک واخلم او دې ځای کې زه به کنیکشن له نوم ورکړم. مثال کې طور پر زه دې له نوم ورکوم سټوډنټ یا ټیسټ. هر څه نوم چې تاسو ورکوئ تاسو ورکولی شئ. ښه، بیا کنیکشن میتھډ دا هم داسې ټیک دی. هوسټ نیم دا هم ټیک دی. پورټ 3306 دا هم ټیک دی. یوزر نیم هم ټیک دی او دې ځای نه تاسو پاسورډ هم ورکولی شئ. ټیک شو. زه پاسورډ نه ورکوم، ډایرکټ زه اوکې کوم. ټیک شو. دا زما سره زما کنیکشن د سټوډنټ په نیم باندې جوړ شو. په دې باندې به زه ډبل کلیک واخلم. ټیک شو. کنټینیو اني وی. ښه، دلته ګورئ زما سره ډیټابیس، یو ډیټابیس دا دی او یو ډیټابیس ټیسټ دی. ډیټابیس ډي بي، دا ډیټابیس ما په زیمپ کې جوړ کړی او دا زه یوز کوم د ورډپریس لپاره. زه په ورډپریس باندې هم کار کوم. نو چونکې دا زما د ورډپریس ډیټابیس دی، په دې کې زه هیڅ کار نه لرم. ټیک شو. او ټیسټ ډیټابیس چې کوم دی دا به زه دې ځای نه ډیلیټ کړم. ډیلیټ کوم چې زه، نو زه به راشم ډراپ سکیما. ټیک شو. په دې باندې به کلیک کوم او ډراپ ناو. ټیک شو. په دې باندې به کلیک. نو زما سره ټیسټ ډیټابیس چې کوم هغه ډیلیټ شو. که تاسو چېرته دا زیم مای اس کیو ایل په اول ځل باندې اوپن کړئ، نو ستاسو سره دا داسې ښکاري. ټیک شو. د دې انټرفیس به ستاسو سره دی. اصل کې دا به دې ځای نه اډمنسټریشن چې تاسو ته ښکاري دا به. ټیک شو. نو تاسو به څه شی وکړئ، سکیما په دې باندې به کلیک واخلئ، ستاسو به داسې انټرفیس دا راشي. اوس تاسو دې ځای کې یو ډیټابیس ځان له کریټ کوئ. زه د سټوډنټ په نیم باندې یو ډیټابیس کریټ کوم. نو زه به څه چالو کړم، کریټ ډیټابیس او د ډیټابیس نوم زه به ورکړم سټوډنټ. تاسو هر څه نوم چې ورکوئ او بیا سیمی کولون او دا به زه دې ځای نه دا نشان چې تاسو ته ښکاري ایکزیکیوټ د سلیکټډ پورشن او په دې باندې به زه کلیک کړم. نو ګورئ، که چېرته دا نشانونه دا شین ټیک راشي، نو زموږ سره زموږ کمانډ چې کوم دی دا ټیک رن شوی. که دې ته سور نشان راشي، نو زموږ سره زموږ کمانډ دا به ټیک نه وي رن شوی. اوس دې ځای کې دا ریفرش بټن به تاسو ته ښکاري، زموږ ډیټابیس دا کریټ شو. په دې باندې چې زه کلیک کړم، نو ګورئ زموږ د سټوډنټ په نیم باندې زموږ سره زموږ ډیټابیس دا کریټ شي. که په دې باندې کلیک کړم، دې کې به تاسو ته ښکاري ټیبلز، ویوز، سټور پروسیجر، فنکشن. چونکې په دې کې موږ ټیبلز وغیره هیڅ هم نه دي کړي، نو په الحال د دې به موږ په قلاره شو. نو دا زموږ سره د مای اس کیو ایل ورک بینچ بیسیک خبرې.
امید دی چې تاسو به دې باندې پوه شوي یئ. راکئ د نیکسټ کلاس پورې ماته اجازت.